سلام علیکم ټول وروڼو ته یو ورته بیا د سید نجیب طرف نه ډېر ډېر سلام می کورمیوال وروڼو تاسې به کس وي چې نن پرچنور ټل پرچنور روډ څه کوم دی هغه بیا یو ورته د مشکلاتو شکار جوړ شوی دی چې کوم ایمو وروڼه چې هغه پرچنور نه راځي هغه لیزای په مقام باندې ویلوړ دي او هغه کسان چې هغه مثال پېښور اسلام آباد نه لوړ دي هغه په تور پله کې څه کوم دي په ګنټو اوس پسو شوي دي نه چوک پرچنور ته تلای شي نه پرچنور نه چوک دسته راتلای شي او زه دغه ویډیو په ذریعه خپل د قوم مشرانو ته او چې څومره هلته مو اعلی قیادت دي خاص کر د مو سیکیورټي فورسز موجوده دی هغوی ته یو ریکویسټ او یو مطلب اجازه نه یو اپیل ته کوو او ټولو ته ریکویسټ کوم چې د ویډیو خامخا خپلو ټولو ملګرو سره شیر کوئ ما که دا میسیج بر وخت څه کوم دی ایمو ادارو ته ایمو د قوم مشرانو ته ورسیږي پرون شپې دا خبره کېدله چې یاله سبیله به روډ کلا وي یا بند به وي څه مشکلات نه وي څه تکلیفات نه وي د مو د قوم چې څومره مثال د اډو والا منشیان دي هغوی باقاعده ګروپو کې د میسیجونه وکړو چې بالکل روډ څه کوم دی مکمل کلاو دی هېڅ قسم مسله به نه وي هېڅ مشکلات به نه وي چې چوک اسلام آباد کې دي یا پېښور کې دي نه هغه د اډې ته سبعي ځان ورسوي او چې چوک پرچنور کې دي هغه پرچنور اډې ته راشي نه انشاءالله چې کوم ټایم دی کوم مخصوص ټایم چې ګورنمنټ مثال پرچنور والا ته ویلي دغه ټایم نه دغه ټایمه پورې به پرچنور عوام دپاره روډ کلاوي نه هر یو کس چې کوم ټایم په بندۍ سره هغو ځایو ته یې ځانونه ورسول لکه لیزای یا تورپال ته نو اوس هغه غریبان چې کوم دي مشکلاتو شکار شوي دي نو موږ دغه ځای کې یو سوال دا کوو چې کله مثال د نن پرچنور روډ کې که مثال یو نیمه د سیکیورټي څه مسله وه یا یو نیم داسې مشکلاتو یو نیم داسې تکلیفاتو په کار دی چې موږ قوم مشرانو په دې خبرې تصدیق کړی وای چې نه سبیله څه مشکلات دي تکلیفات دي په کار دی هر یو کس چې هغه په که پېښور کې وي یا اسلام آباد کې یا پرچنور نه څي نه په کار دی هغه د مزال نه وکړلی شي کله چې د ګروپو کې دا خبره وشوله چې ویله چې روډ په مکمل باندې کلو وي او نن په دې ټایم په ګنټو هلته زنانه واړه بچي بیماران رنځوران مسافران هر یو کس په ګنټو ودروله او دې مطلب ګرمۍ کې دا څه وي چې ډېره د افسوس خبره دی موږ دغې ویډیو په ذریعه د خپل قوم مشرانو ته دا ریکویسټ کوو یو اپیل ورته کوو چې پلیز په خپل عوام باندې تاسې لږ څه وي چې رحم وکړئ چې څومره مو مثال آیا قیادت دي هغوی ته دا ریکویسټ کوو چې دا عوام چې کوم دی دا د تاسې عوام دی دا عوام چې کوم دی تاسې د سترګې دي دا عوام چې کوم دی مو اکثر ویډیو کې دا یې ذکر کوم چې حکومت چې کوم دی هغه یو مور پلار کردار لري یوه ریاست کې نه په کار دی دا د تاسې بچي دي دغونې تاسې هر ممکن تاسې اوس دا روډو ته کلوب کوئ چې ما که چوک کوم ځای کې پسوب شوي دي چاته څه مډل مشکلات دي په کار د هغو مشکلاتو نه تاسې وباسئ و آینده دپاره که یو نیم داسې مشکلات پېښېږي یا یو نیم داسې تکلیف پېښېږي په کار دی بر وخت ایمو کوم مرکزي پیج دی په کار دی هغه پیج په ذریعې مطلب نوټیفیکیشن جاری کېږي چې سبا به روډ یو دا مسله دی یا ګورنمنټ د داسې آیي چې مثال مشکلات دي سیکیورټي په جهات باندې چې کوم دی مطلب سفر ما کوئ نه هر یو کس بر وخت به خبرېږي نو دغو مشکلاتو سره روبرو نه کېږي نو زه امید لرم خپل اعلی قیادت نه زه امید لرم خپل قوم مشرانو نه چې انشاءالله په دغه روډ باندې به یو ښه سوچ یو فکر او یو داسې اقدام جوړوي چې هغه اقدام اجنه آینده دپاره د ما پرچنور هم اهل تشیع او هم اهل سنت دپاره بیا څه مشکلات بیا څه تکلیفات او روډ نه بیا څه مسله ورته جوړه نه شي نو ډېره مننه وروڼو خوشحاله باد اوسئ خپل ورور سید نجیب حسین ته راوکړئ اجازات مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو